اغه هد هد چې دغه غیر حاضر غیر حاضر په سوره النمل آیت نمبر 20 کې الله پاک جل مجده فرمایي وتفقدت الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين د مبارک د مارغانو جایزه حاضری واغست نوې فرمایل چې سوجه چې ما ته هدهد په نظر را نغلو او یا غیر حاضر مسلمان علیه الصلاۃ والسلام هدهد غیر حاضر بیا من د ابن ابي شيبا چې د امام بخاري رحمت الله عليه استاد او عبد بن حميد دارنګ ابن منذر او ابن ابي حاتم او حاکم د دې ټول په حواله سره قاضي ثنا الله پانی پت مظهري رحمت الله تعالی ری په تفسیر مظهري جلد نمبر 7 صفحه 107 کې دا روایت را نقل کړي چې د هدهد د تلاش کول وجه داوا چې کله به هم حضرت سلیمان علیه الصلاۃ والسلام په کوم منزل باندې کوزیدو نو د ګرمینه به د بچ کېدلو د پاره مارغانو په ټول لخکر باندې به سورې کولو او هدهد به پورته والوتو ځمکې ته به کتل او په ځمکه کې دننه به اوبه تلاش کولې او د اوبو لریوالی او یا نزدېوالی به معلومولو ولې چې هدهد ته په ځمکه کې دننه سیزونه داسې په نظر راځي څنګه چې د ځمکه د پاسه کوم سیزونه نورو خلکو ته ښکاري کما یرا فی الزجاجه لکه څنګه چې په شیشه کې دننه سیزونه ښکاري نو دقه سي هدهد ته د ځمکه د مخ نه د ځمکه دننه سیزونه صفا او شفاف ښکاري علامہ ابن کثیر اغلی کی چې د حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت ده چې د سلیمان علیہ السلام د هدهد عنبر نامه وا دا د ابن کثیر را نقل کړي چې دا هغه عنبر نامه وا او د سلیمان علیہ السلام په فوج کې بده د انجینیرۍ یعنی مهندس او د نجوم کار کولو دبا خودل چوبه چرته دبا خودل چوبه چرته نو تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 2 صفحه 359 کې لیکي چې فنظر له الماء فی تخوم الارض یرى الانسان الشیء الظاهر علی وجه الارض ویعرف کم مساحه بعده من وجه الارض د ځمکه دننه بده یعنی وبداسي لیدې داسې به په نظر راتلی څنګه چې د ځمکه په مخ پراته سيزونه خلکو ته په نظر راځي ويعرف كم مساحه بعده من وجه الارض او دو معلومه ول چې د ځمکه د سر نه وب سمره لري دي د وبو مسافت سمره دا به د هدهد معلومه ول دا پورا انجینیر نو کله هم چې سلیمان علیه السلام په ځنګل کې و نو د هدهد نه به تپوس کولو چې اوبه چرته یعنی ده ته به حکم ورکولو چې دا ستا ډیوټي ده انجام ته ورسوا نو ده به ورته وی چې اوبه فلانیزي کې دي دومره اوچتې دي او دومره ښکتې دي بیا به حضرت سلیمان علیه السلام جناتو ته حکم وکړ نو هغه به کوه او کنهستو به بیا سي دي محترم زما خبره تم توجه شته کړ شته ورته نو بیا یو ضروری خبره واره د قران پاک په دی واقعي باندې لږ فکر وکړه چې هدهد یو وړو کې مارغه دی او د ته په سر باندې یو تاج جوړ دی څه شی جوړ دی تاج
اوس دغه تاج مالک تا د زمکه دنه سيزونه داسې په نظر راځي لکه په شیشه کې چې صفا او شفاف سيزونه پراته دي. ٹھیک شو خبرې ته خیال لیکن د دغه مارغه په سر تاج دی. تاج نظر کې دومره کمال لے چې د زمکه په مخ باندې د زمکه په سطح ولاړ دی او د زمکه دننه یوسه کې هغه ته اوبه او نور سيزونه دا شفاف او صفا ښکاری. د چا په سر مبارک چې د انبیای کرامو علیهم الصلوات والتسلیمات د امامت او د سردارې تاج پروت دی داغه مبارک د نظر به کم کمال داغه د نظر مبارک به کم کمال چې د چا په سر مبارک د تمام انبیای کرامو علیهم الصلوات والتسلیمات د امامت او سردارې تاج پروت. او څوک چې وای چې هغه د دیوال نه اخوا څه نه ویني نو هغه انسان دې د خپل ایمان یعنی غم معنا وکړي. الله دې داسې بېمانانو خلکو د ناستی پاستی نه موږ محفوظ وساتو. دا خلق په خپل زعم او ګمان کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د هدهد نه هم کم ګڼي. نعوذ بالله منا. نو څوک چې داسې عقیده لري دوی د معلم الملائکه چې ابلیس دې داغه د زمری نه غنل کیږي په خبر اوره سي. الله دې داسې خلکو د مکر او فریب نه موږ ټول مسلمانان محفوظ وسات. یرا الله مې د کثیر یو ډیره فندوار خبره ذکر کړ. وی یو ځل د خوارجو نه یو کس چې دا غنوم نافع بن ارزخ خارجي د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما نه د هدهد د زمکی دنن د عبور درو تفسیر واورېدو نو اعتراض یې وکړ. او د بهر وخت د عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما په خبرو باندې بی ځای اعتراضونه کول د نافع بن ارزخ خارجي. نو چې دا هدهد د ابو د لیدلو تفسیر د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما د خلی مبارک نه اورید نو د راغ عبد الله بن عباس رضی الله عنهما لا د خارجی راغ او ورته وی چنن برات پړ راځي نن د میدان بیللې. نو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ورته فرمایل چې څنګه نو دو ورته وی چې هدهد د زمکه دننه وبویني دا څنګه صحیح کې دی چې یو الک جال خور کی او پخاورو کی پټ کی او دانا ورته واچي او هدهد خکار کی هدهد نسی. نو چې هدهد د زمکه دننه سيزونه د زمکه د مخ نه ویني او د زمکه د پاسه جال دته په نظر ولی ناراضي نو اعتراض یو چې جال نه ویني او د زمکه دننه سيزونه ویني دا کله کې دی شي. نو عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما ورته فرمایل چې که زما دا خیال نه وي چې اسې نت دا وګڼي چې ما ابن عباس رضی الله تعالی عنهما لا جواب کو پړم نو ما به تاته دې خبره اړو جواب نه درکړې خو واوره اے خارجی کله چې قضا راشي نو سترګې او عقل دواړه ناکار شي. سترګې او عقل دواړه ناکار شي. نو چې دا خبره ده حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی رضی الله تعالی عنهما د خلی مبارک نه اوریدا نو په دې باندې نافی خارجی لا جواب شو او بیا عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما ته وی زما دې په الله قسم وی چې نن نه پس به بیا زستا په خبره باندې اعتراض نه کړم. ځکه چې داسې جواب دی راکه چې زه دې حیران کړم. نن سبا چې کوم خوارج او معتزله دي هغوی هم داسې اعتراضونه کوي که پیغمبر علیه السلام ته علم وي نو د فلاني سیز به ورته پته وه او د فلاني به ورته پته وه. دا بې ځایه اعتراضونه غیم
نو دوی د نبی علیہ السلام د علم غیب عطایی داسې دشمنان دي لکه یهود چې د قرآن منکر او دشمنان. نو ګورئ د هدهد دا ډیوټي وه چې ده به اوبه تلاش کولې او بیا به په مخو کاغذې ګرولو. نو صاحب د تفسیر مظهری په جلد نمبر 7 صفحه 107 کې لیکي فتجیع الشیاطین فیسلخونه ویستخرجون الماء. بیا به جنات هلته لاړل او ځمکه به یې وکنستله اوبه به یې راوویست. ده به ورته په مخو کاغذې وګرولو چې دلته اوبه دي او بس بیا به پیریان راغله جنات او غذې به یې وکنستو اوبه به یې راوویست. حضرت سلیمان علیہ السلام چې کله هدهد غیر حاضر بیا موندنو وی فرمایل په سورہ نمل آیت نمبر 21 کې الله پاک فرمایي چې سلیمان علیہ السلام وفرمایل لو عذبنه عذابا شدیدا او لأذبحنه او لیأتینی بسلطان مبین. زب ضرور دل سخت سزا ورک او یا به زب حکم او یا به ما تخکار دلیل او ثبوت او سند وروړي که عذر معقول بچ دے ورنہ سخت سزا به ورکم یا به حلال کم ذبح بیک. کچری ماته د خپل غیر حاضری معقول وجه نه خو ده نو بیا به سزا یاب. لگ وخت لا تیر نو چې هدهد راغې او د سلیمان علیہ السلام مخې ته حاضر شه او وی چې حضور ما تاسو له یو داسې خبر راوړی دی چې هغه ستاسو نظر مبارک مشاهده کړی نه دی. داسې خبر مې راوړی او هغه د شهر سبا یو یقیني خبر دی. انی وجدت امرأة تملکهم و اوتیت من کل شیء و لها عرش عظیم. 23 نمبر آیت کے اللہ فرمائی چما یو خز اولی دا چما یو خز اولی دا چی بادشاہی کی حکمران او اغیت ہر قسم نعمت حاصل او داغی یو عظیم الشان تخت دے یو ډیر لوی تخت دی. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. ما هغا او داغی قوم په داسې حالت کې اومندل چې د الله نه بغیر نور ته سجدي. الله سره شرک. تفسیر مظهری کې لیکي چې کله حضرت سلیمان علیه السلام د صنعاء یعنی یمن خوبصورتا او سرسبز و شاداب زمک اولی دا نو دغل تے کزیدل خواه تما خبری تم خیال لے کر دا یمن علاقی تراغ دیر سرسبز شاداب علاقہ وا نو سلیمان علیہ السلام دغل تے کزیدل خواه کچی منز بموکو و ڈوڑے بموکو. نو هدهد سوچوک چې سلیمان علیہ السلام کته کوس شو نو زه د اسمان بلندو ته ولې نه خېجم چې د فضایي وسعتونو جایزه واخلم او ولې چې د ده دغه ډیوټي وه هر څه ورته ښکارېده. نو دی چې بره لاړو او ښي طرف ته او ګس طرف ته نظر واړو را واړو نو د بلقیس یو باغ په نظر راغی کومه چې د دغه علاقې باچڼه وه بلقیس. نو د هغې یو باغ په نظر راغی ډیر زبردست باغ. نو دا هدهد ښکته راغی وه باغ ته لاړو او هلته د بل هدهد سره ملاقات وشو. اوس خبره د هدهدو یې نه شو اوری کنه د دو هدهدو شو. تفسیر مظهری کې امخ کې امید ابن کثیر والا درک چا غوي چې د سلیمان علیه السلام د هدهد عنبر نامه وا. او تفسیر مظهری کې قاضی ثناء الله پانی پتی مظهری رحمت الله علیه لیکي چې د سلیمان علیه السلام د هدهد نوم یعفورو او د یمن د هدهد نوم عنفیرو.
سلیمان علیہ السلام دا ہدہد نم یعفور او دا یمن چا کم ہدہد و باغ کی ناستو دا غا عنفیر ناما وا دی عنفیر دا یعفور نتا پوسو کم زین رالی و چرتا دی یعفور ورتوی چې سلیمان علیہ السلام سره د شام د ملک نه رالم هغه ورتوی چې سلیمان علیہ السلام سوک یعفور ورتوی چې هغه د جناتو انسانانو شیاطینو د وحشی ځناورو او د مارغانو د هواګانو بادشاہ او د هغه حکم په ټولو باندې چلی نو یعفور بیا انفیر توی چې ته هم ما ته خپل تعارف وکا نو انفیر ورتوی چې زوم د دې ملک باشنده یم د یمن یعفور ورتوی د دې ملک بادشاہ سوک انفیر ورتوی چې هغه یو خزه ده چې داغه ملک بلقیس نوم ده ولی چکڑے نو مخکی